اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسوی پڑیر ننگیالی وطن خورا خوندے روغن سوی دے سوی خال اویر سرات میر دے نردے دے سپین وام یا دے نور علاقی چے سمرا خالت مستائی کا سپین جیری دی کا زوانون دی کا مشرون دی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملگری نن یو طرف دا پکوڑے بازور جوڑ سوائی وو، یو طرف دا ریپیر شروع شوری، بل طرف دا دمان دی عشق تیہ دلے دلی قوم دیوی خلق کے ویتا ثابت اکڑا چھے میر دے پل خوان دیا مان دیا سرا ملوڑی، میر دے کردنوں دے پکوڑے سرا نئی ملوڑ. پری پے گنڈے پری پے کا پشتونا خرچ دلائی وی سوری سامری کے چین پٹا لرے کڑی وائی، پری پے دا خلق نخر تیری دا خلق دے نام مائدون کسی چک شغرات وکا دے نام کسا وکا نور خان کو در سرا وداری ری اے بیرانگی دے پورا دے سرائی مشین کو پریر دا تو در شل دنیا پر کر ہو ری ندر دری بیدا خائے بیوان خبرا ضرور کیوی دیر بات دا وکران چپ دا خال پر دے بیرانگی شاک مکا چلوشی، دیر بات دا وکران چپ دا خال پر یو طرف دے نائم مائی دونو بل طرف تا دور اتا کارنلو نے میں ضرور پکوڑے شاندلے دا آغا خلق تا دورور گرے پاس یک جایو چھ ترشا تیو پشتین یے تا دے مغرور یے تا دے ایغ خلق ملگر تیا مکہ چھ مور کی ماں جبا روزا کریے دے موتو تا چھ بابو نس نصرہ پیئے دستائی روشا موتو تا مور کے چھ کی ماں جبا روزا کریے پاس را پیئے دستو شیر دے پل قوم سرا وداری را دے پل خلق سرا وداری را دا خلق سوڑی دا پیٹیم خیر گوڑی دا امن گوڑی او میر سے کم امن گوڑی میر سے کم خیر گوڑی اے میر پا دا خمرا آگا خلق سے زیادر تا کی اخت ہم گوڑی اخت ہمید امن گوڑی میر سے دا خوڑی یو بچائی ہاں ہیت سکمو ہاں بادم نے بندن لگلی دی اے میر سترنیتی نا دے میر سترے را دے دے امن را دے داو این شلائی والیس کامیابی لی او دا دے بدماشی دا دے زورواکی دا دے زلالت والا جڑے را دے داو این شلائی ناکامی لی او پا خل سرگوی بینی او دیر موحلی دلی چھنا کامش بلی او آئینداو ہاں میر سے چوپرا پا خل من سے اتفاق بھی ترا غپرا ہو تو یہ بل سر ملوڑ بھی Durata spingere in osti. Emir, spingere in osti. Spingere e de malak, Zarmajan, ki sato stai, yu de duca, yu de randu. Te javo ke stai. Zave si va jama de taco. Num yeva kalboshan ya deo. De indiavo, hindivo. ایراو اخت عدالت ہمیر کو صدا کبیلہ مراکات کرلائشی ویڈیو کارینا ہمیر تفریدی کنسل خانے ہمیر کرلائشی اخت عدا سوالیات ویر کو خو ملک زرما جان تینا کو ویر کو ہندی تیہ ویر کو خوی تسر اشبو نکرد تائی پا ہندی رخمی جی خوی تو یرا خم دیکھنے تے خور من دلائیے تے کمزورائی من دلائیے ادائی چھے پو اردوک سے درتے ہی چھاپ لوگ تو غیرتی لوگ ہیں مڑا چھے تو مل گرتیا کیا لوگ غیرتی دائینا اے ظالم مل گرتیا ندر چھرے غیرتی خلق کے کڑے کا کڑی ہی غیرتی خلق دے مظلوم سراداری لی اس پر اس پین لی گئے تے سراداری لی ملک زرما جان کسے کہوی ادھے پکڑی کسے نے کہوی نو دا خورا چھے دے خپل جوند و پیغندا اب بینندن بمباری پہ وکڑا وینی و
خیر سگالی و پچٹی ورکو تو علی وزیر چیره دا یا کو جمشه نیمالای نایی نان ده دغه شوه دو زوانون حنیف پشتین عبدالحق ده دوارا کو جمشه نیم خالی شوه پورا هنه طول پشتین افغان وطن ده امن ده پورا میش که ده یو بل ده پورا قربانی ورکو ولز دکرل میشو جون زدنگ میش که ده یو بل نچانگ والل ده یو بل نفرد که ول شیری کرل میرو بربود شی ده بربوده و ده عبوده بس والان ده فرمولانو اخبر خلق سرشا که ول در نرده که ول مینا که ول اتفاقی تیاد که ول و پخبل من سه بی اتفاقی جوڑا ول ده پراده ملگرتیا که ول ده پراده ده ریپیده پورا ده ایه ده وحده ده پرچاره که ول نا ده کن بربودی دو میرو ده دفتر ایریک ملگری ده موستین یا که پسکی ده دا هر قسم قربانی ورکوی خپل اتحاد نصر کوي خپل اتحاد نصر کوي ملګری دغه ظالم دغه جابر تو هغه یو چا سرویلې دی چې موته جمعه کوي موږه څرمن وګوسي پاس بده موته جمعه کوي وخت چې په ما باندې احسان کوي نو داسې کوي ما نه ترمنو باسي ما نه ترې صادر جوړوي دا خو د توت د قبضه کړم ځکه د پپیا تحصیل وکیلا جوړ کړم دغه تو کار کړم ځکه قبضې وکړو د کفور بدل کړی دی د کبل شکړی دي قبضې یې کړی دي کړتا لېڼ ماینځ یې شاختي اتشی ایک پورا یارا او مانا اچھے کم خالتا دلتا دشتگر دیئی دیا سیا ایمیش کو چیرے وہ نلی دل چھے دلتا دا سا چھلے پرا منڈا کڑی بھی خوبو خوب تو دا عام عوام زی ہوئی دی عام انسانون دی بس دا ما پریزا دل پورا دا سیٹنگ کوا ملگری خالی دا ہانا دو تا مماشوی ازا خالی آلو کل مسئلے چیئی دا ہو آج دم را دی بھی ہوئے ٹولے پشتانے سوچ کسے چھے چمرا مسئلے بھی دورا تا تیلو گس وواتم را کچار روڑ دیگه تا پا نظر نویر چیه خود پا خوب رکشه نونا شخ گیست دیگه چی پایده ایم شای پا نظر گیرم دایی پا چی دم را تڑلائی دایی ایتوی پورا وطا من سو باری وری چی دیم دیتا جوڑا واوشی داوشی روڑ دیتا نپا نظر گیرم پا طول ناوال میش امن وری بای نباد دیگه خوب ری لیتر پورا دیگه خوب ری خوڑل پورا ده دغه منصبې راکړي دوراته د تیلو د ګیس کمپنۍ واستلا دغه شوې کوبل خیل یا د سپیروام خلک هغه ژڼي وړکي دا په دوبۍ کښې دا سره غرمینه ته ژوند تېروي ده مې در دی د دوی په تیل کښې عربینه ډپېګ اچي په سفر شې د تو ځوانون ویلې وخت تېروي تا دا خپل خور پا قدر کمات نپیجی زکا دا خورا فردل شی دا خورا دا سا فردل شی دا سا خرچی گی چه دا سا خور دیرا بخشان سرا بواقع پیغلا ریڈ چوک نلگی بی لکا دا خور ریڈ چوک نلگی بی خورا دا مور حسیت لاری انسان چې په سفر شي یی چې کله یې وطن نه بدله کېږي مور به بدله کېږي په مور نه هسیو ته یې وطن یده وي خپله مور خورې سره د وفایي چې ونه کېستی ډېرو ذلیل چېستی قدام وکړل دغه خورې سره بې وفایي د خپلې سکا مور سره بې وفایي ده خو دا خوره پروته وسایل دا میشته چا نه دي روکړي دا میشته خدای روکړي دي خو تو ته چې خدای څه درکړي دي داگا خاکی وردی ورا نه پېژنې آنه در پېژنې یا در فخري د بچیو دا کنډا امریکا او یورپ ته چې چکرې ده وایي میر بچیو دا سره برمینه ته بلور پارېږي د مور پلور د خاندې ورېنه لرې ده ژوند کوي دا نه دو تېر نسل هم په جنګي نقشه تېر شو
امیر نکونه دی پیرانگی و دی ریس پراکسی جنگ شکر کرل امیش پلارینه دی ریس و دی امریکه پا پراکسی جنگ شکر کرل میش وان دی امریکه و دی چین پا پراکسی جنگ شکر کرل روزیم که ماری که مرکی دار استری ریخش که ورخ نلستای بل تنگو رو ری بلو رو داتا با کمی دازور آوار خود چود امیش تو منزه که شر دی جنگی نمیر سرا رو دریمی پکه امو خست یه دو پدا دنیا چه دی توکن جنگ سرکی څوک کیسه سره کې دا ور سره مچ شي چې زه څنګه څنګه کوم نه ایدو چې ویل نه تاسو مو دوی درې ریپیرو کاوه تاسو ته ترې او په دا جنگینه چې تو وسایل هیت نه وګسي تو څه سره ایت دی موږ کې چې په دا حال کې ته دیږي اب په کوړې غلا کې او را ام حال کې نه کوي دی یا ورار می سو پاش خپل فورم غریبون وی ژوند نه ورکوي دغه خلک از انسان غزي نه ته حد نه ورکوس یاره په بخښنه سره چې دغه پښتانه درنګي نه حد نه وړلای شو بیا وړل بیا دا خبر غړې تر نه طرف ته تاور اسه دې دغه یاري مو چې پی ټی ایم اته دا باندې نه دادو چې دغه په امن ورو غلای نه ویل تل دست شدم تکشور اما نده رو گلای سایی پا گوٹا خزونا کارور شما یه مسکیه پی ویس یه چی غلط منه کارور پی پریش دی گه سوره تل وره چل غزه وره سرزار وره یه دل پر تارگیت کیلینگ هشی ری دای تو خوب بیلان چه تارگیت کیلینگ را گیده ای بیر واس نپشه را سیری پدا سپین وام شما اکشده شپی تارگیت کیلر رو مرشول گنی که بیجینه بیر بار اکلا آغا تا بیتا وردی او غستی واده کیلی سانه ایو تاکی زخو مخمق شویدی باہر وغت تور در په سوال غوایي چې پنجاب کا څو کون پولیس رات دراولي چې دشت ګرځي په دامن شي کون پښتي مدار ټول کړه دې باندې کړه را اپو سي هم په ځنګ نه لګي کړي ډېر وټ ګیم وس وس پښتو نه ذلیل شول کدای شي دې پی ټی ایم وندا تا ډېر خلق رو غلي وي او په دانه پی ریټ ته پیدا دو ایوه مورته زیای ور بیا څومره به واسوي امر کې په عدالت نه پیږي عدالت نه پیژندي ا دفتر نه پیژندي ا دمره به واسه دي چې خالي ضروري نو رس نه دي ورکوته هغه نه پښتنه وکړه چې نا وندې تاسو ته څه شي دي ا څومره په خوشالي لري څومره یې څنګه په ډاکشي ته بچو نن ورځ د وخم دي چې کوم هیڅ څه نه کېږي ا دغه به واسه خلک خدمت ته څه چې په دغه نه سلو نه کوي دا یو څه ژوند نه سو دغه ځنه پښتنو وبخښنه سره ډاریږي پی ټی ایم راته بیا دا دای خپل سیاست دواد کې چې میش پی ټی ایم ته کې میش خو دغه د سیرې کې چې ویش نه ما سول کې مینا کې دغه په دامه ډاریږي چې دا ما کې سره او کیم دوی تر سره دای ته بیا دا خور او څه یې چې په میر باندې ځان خلک وخت تر کړای و دا کیم څه یې لګول خپل خورا شرم په غور ته نه صفوي او پدین علاوہ دلتا لینڈ مائنز دی یا لپتا فادی یا کمیر دے انگور راڈا گیٹ کی ساوکی اے یو لا کرپی دے چلا گیری پتا گر تک بیا خلوست آئی پچھے کمونی طور بنا خلوستی دی بیا ندائی پروس خراب شم دے پورا خلوست آئی نور ندائی پروس تو کا یہی چھے انگور راڈا گیٹ پا کبر خیل باندے دا درویر دی خراب شم دے پورا خلوست آئی چھے تپ استرائی وے تپ استمان وے غرور زوی د پتو دک شفولت یا کړی دی سخت مزدیره تر کړی دی چارې پی د جیب تا سی بیا فرستل خو ته دا سوالیات ډیر کی یا نه دی فرست پر سوالیات څنګه دی فرست کارا جبر دی کارا ظلم دی او پښتانه میر د پښتین کوم حیثیت پیدا نه زکای رو کړی وی چې یو ورو غنشي بیا ظلم جبر نشي کولای شو بیا وینی سن امیرا پیسہ لے ہو وینی سن چھ سرنگ دی او پاستین کوم ویسے کمزور ہے من دای دای ویسے بے واسطے من دای دای دز زور ور سرکی او د میر ملگری دغه د پورا
تکڑا بھی لوٹ دی ڈیم کی ساکیڑی دیگی ڈیم نا لکی مروز او کرکتا و فائدہ بھی سی چنن پرکسا ویرا گیر چھے بیٹ ایگر تا فائدہ بھی کول گوڑی لیاری بھی روشائی دی لکی مروز او دی کرک پا ایگی سیڑ بندے پیرایو داریو پا ایجی چھے تشما بندے بانکڑای دائی او پا پاکستان چھے پرکن نا غٹے با ہورا تا جامع دی آیو سوس کا ایدل نگر کا بھی تو لے پنجاب تا چھی نن میر مطالبہ کی ورہ تا دا ڈیم جوڑ کی بندے بدا دلے وطر مطے کی چھے میر دا سال تا صحیح پائدہ بھی چھی ایدر دا منزق آبو دے چھی ایدر دا سا آبو چھی تو لے خان کے دے ڈیم مقالبت پتا دنیا دھرائی کرائی چھے کس پل پرستانے شاعر زنابی دی اس پل پرستانے پرے ہر سے قربان دی کس پل مطالبہ پتا دنیا دینا کڑی دو آ دا او وربا دا چھی آگا خبر دا او وربا دا چھی پرستانے دے ہنٹو نو وربی ایدر دے خان کے چھے زد نشتا ایدر دے خان کے انتیائی زڑی نا نارم دی بیرتا انتیائی ایدر دے پاپو دی خوش ہو جی جی خدا خال خدا ہے یہی کہ تیو رے ڈیم دارا پا اسمان میں باران ڈیم کے کم گئی دال اس کی نور چکا وٹ کا ایسی نظر رات پیرا کا چہ دا خال تے تکلیف نے ودا دے پھل تکلیف ہے دنیا ور کا ول بنے ڈاری جی کہ نور یہ پہچان یاد نہ دے کام کا رس نہ تو نیت کوئی پہچان نہ دے کام تو دن پا ور کا ول ڈاری جی لازم یہ یہی چہ دیر کم خبر دا خام خاو ور ودرش ادھر دے پکی سادا خاور وشی او ملگریے میرا دخبل خوبرے و دخبل خوبرے دخال کے دلار و برا افغان وطن دے امن پا قاتر چلو زوی وقت سا بلا وقت بھی وقت پھر ختم کو دلار و برا افغان تکای چھو وقت ہوں گرب پرادی کو پریزا زن اخبل سارا کانفیوز چی پاکسا چھے ارورا پاکسا زون پی کچھ تر زو پر آواتا پس امن نمی رو غلائے تر آ پر آ دا زیو ٹرنی سنٹر وی دا خام اخا زرات ہے کہ پل ارو دولت آنا جائیں گی امان چو گوڑے دوارا دائن تاو گوڑا امان کو مشکل دنیا تاو گوڑی تنیا لرو برا بانی روی دخت امان سرا خو ادھر خورے ڈاریک امان تارا دائی دائی تنیا دوس نظر پرستانا کاو دیئی خان دیرا اسماعیل خان دولتا دے خبر پشتن پایو شار ریتے پشتنو سرا ایکی پشتنی باکر یو شار دائی ور سرا کچ چی پاکش پانجابایو سرا ایکا پرنیری خوی پانجاب زرا دو پمان سے یو نیم سر میتر ہے یو پل دائی شل کلا کیری چی یو نیم سر میتر ہے دیرے جان دائی ہوئے آمان دائی تبا غیر من سبی کی جی تبا غیر من سبی چی شکے دلائی شکر سی چی داریک دارو لامان چی ری کیری میرداز نی ایتی مولا دادا جائیں گی میرداز یہ چی جرہ دستا رنگ باشا دیگر ای چی ملک کی تحفظ کی بات تحفظ خالی پانجاب شوائی لے میرے غرق تابا اوچا والی ادھا جدا مانا دو چی تدا خال خالی ریٹل ایک افزے پرش میرا بید مجید مو کے ساتھ شمیرا بید مگر یہ دلار و برا افغان امام چی تول سیمے دے پورا ضروری دائی پا افغانستان چی کل جان رو غلائی دائی دولتا بیر سرا جان رو غلائی دائی پا افغانستان چی کل آمد تجارات شو شوائی دائی امیش خال کے پویش پا بلدی ریٹری تجارت نکل اگر پا پنجاب سوری چکر دے انڈیا دے پاکستان دے جنگ کسی شوے فواد چودری ورطویل چھے دونوں طرف پنجابی ہے جنگ نہیں ہوگا دونوں طرف پشتون ہے دوارا طرف تا پشتون دی میر ہوں بدا سر جنگ نہ مانی چھے تا زون تا دے بلا بڑا ایسا ہی اڑلا میرش تا گن جنگی نہ روتا پے خدا جنگ ویلے کیری دا پشمالی وزیرستان چھے ٹارگیٹ کیرنگ ویلے کیری چھے تا زورات تائی دورتا چھے امن روشی یو دے خان کے چاہ گرس تا سوچی یہ چاہو روٹ تا سوچی یہ چاہو زنگوزی تا سوچی نا سوچ دے چھے بادا نسو چھے وقت پچانگ چھے شاہ شوے او بلکا امن روبائی یو دے خوش تا خال کی چھتا ویستا بولے بیا خدای دا گرسیا نشی بڑھ لائی بیا خدا دے بویا محمد خلص رزا نشی بڑھ لائی بیا دے سبیم محمد نشی بڑھ لائی دا جانگی دے خبال من فضا دے دکورا خوب سو پرائی لائی دا سی دے ٹول پشتو نو خورا پا جانگ شے دے دنیا دے لئے قوتی نے تیرا غطا خوشلی راونا دو امیر پا خورا چی پا کیم شکل شما جان کرے سے دنیا غط قوتی نے تیبان ایوا فیدت لہذا امیر پاشتین کون تیائی چی جان ناو دا ریرا دونو خپل سرا جبل کرل رب تربتون سرا وچاول ریت پرادیتا میں کچھ راہ خوش ہوگا نکو نو دا اپیل میر دا گھنڈے پاشتانے طرف کی او دے دیگی امن دے پورا چاہ دے میر دے خالق ضرورت خواہش جھون دی دائی دے دے پورا میرہ دا ملگری جیلینا تا چلی دی
زئی ادھر دے نامینا و خل دیتا ویلے چھ دیو دے میلے کسے پرا جنیا تیرے بھی نائی چھ پہ جن شدہ یا دخور کے عمر کے پر نازاوری جی خو کہ چھے پورا پہ امان سارا دیتا ہے ہاں چھ ایت ذاتی غائی نشتے ادھر دے نو آگا چھے کہ میر سکرا ملگرائی حنیر فاشتین او ویر سارا دیتا ملگرائی فاہیم چھے دبانی پہ جن شکر خدی او کول یو نیم کول یو تو او پا ابینندم مدر اخم قوین کی خلقی مدر اخم نوشو او علی وزیر نورلا ترین محمد شیر جی شیر ایوب حسن بطیر داد کراچے پا جل شدی ویسرائی ڈکٹر سیغرام مشتاق کامل والپسند افتاب شنگاری داد پیشاور پا جل شدی ویسرائی اویس عبدال دا دے او چکیم عبدالحق تا ادارے پیشاور پا جل شدائی ویسرا اویس عبدال داد بلوچستان پا جل شدائی ویسرا مولانا اجاز داد پنجاب پا جل شدائی سالور سو بے دی پا سالور سارا سو بے کشے دیگی تیری کشنی جلی نا ترہی بیر اسپل کم دے پر آر روزہ آر کنجے بیتا تیری بلائی دائی او پا بخشنا سر چھتے جلنا سنائی رو مزی سکی ساکی جو خیبانی جل رو وطلائی مو حریب پاشتین میں ولی دو اوکو جل شہنا نا ہم پا محدود وسائل شہ چھتا دو پیوز علی گون رو کاولا شور اے مشتر کری دیکھ پلی امری کوئی اورا تا ہاں دکی دیون خیب مات کن دو مجھے دگے تحریک اور تحریک دے ملگر یہ پاولا سر عدد گمانے فائدہ کوین کی خلق تھا یو دو خام خابر کاویستے چھے کرا در راگی جی چھے شر ڈیر ورڈ آگری پہ آخر شوئر تاویا یا چھے تو کسی پہ خپل دوئی کوئی بھی راشک لاکی تیمیا دائی پہ دیا تو کسی ریت سمانا نہ دیا دا چھے دے دل خور بی کی پاکی سے جڑے بھی دا بے معنی خابر نیسا دا تے میر دے پورا زہر دی چھے دا خابر رکھے چھے دل خور چک ہوں دے اتحاد خبرہ کی دا دے دیگی زخمی وطن علاج دائی داد دیگی زخمی وطن مرحم و پاتھی دی خبال خرپا خبال بطفا خبال خورا چھے پی جنگلی زوری دو ملگری پا آخر شے یور بیا دے نارت وزیرستان ٹارگیٹ کلی او دے شوی تکمی میر مسئلے بیان کرلے دے دیگی دے حال غشتنا صرف دے حکومات نا دے خبال عوام نہا کبھی چھے روز استائی نکہ نن چھے پگان تا دا سر دا خالق رو تو دا سے پہار جو رو وزست آئی دا دمرا تا رن مخلوق تائی دمراستی دا رن دی چھ خالی عام خلق سر اکشی نی کہ اندر دبور صلاحی مشانگا ڈاریک ویشل شیری کی قسم دے اٹھو رائی شکل تا ہون دے دورا کائی ویکن چھ دن در دورا گیا تر خلق نا دا جامی کو اوور نکلے در سرا کو بلا رز میں صلاحی مشین نے در گئی پتا رزی چھ در کائی وی لشتی تل لکی صلاحی سر اپ ایت دس پہ جراتا خلق تائی لنگ جرات وکس تائی پا دا مانا رہے رہے چھے دوکو پی ٹی ایم شو بیا مہمتا چھرے غامی نا جو چھی غام پا آن خون چھے بیاوی چھے پا پی ٹی ایم شو نوے ہاں غام پاشی بھی چھے وے ہاں وے دا دے انسان دے فطرت سر اخلائی تاڑ لائی دے دا دے زن سر اترین تاڑی دے ہوتے ریک سر اچھا پا گلتوب جس کری کر لائی دے نشتا دا شاید دا دے انسان مارک زون دا خدای پاک پا جوڑاک شاہ شاہ روز تیرا شاہ پا جوڑاک شاہ بیارا ہوئی بھی دا خود بانکی مون جوڑ شاہ ہاں بیاو غم پاسی بھی ٹرمپو کرا کرا کری پرو کرا فیلنگ بور آو ہاں خواب آو کرا کرا کنا دا خود پیرا دنیو بادشاہ جوڑ شاہ ہاں غم پاسی بیاوی غم پاسی تک نشی مطلع ہوئی رہتے پا کیم شک شوئی ہاں پتش بچے مو جل دن نام بسی دیا کورونا نا پکن شل شل ریدن ناواتی بسائی بیا کالا سر دے جیر وہ کورو شو بیاد شای تا خوی اما راز نا ہاں سارا اکشی نی پکور دنے راست نمی خبره ندیه میلو توس بربود با تندای آس پازول وقت نگید اشد اوزدان نیایو چه چاره وقت هر سرای هنر زده که توک بریور توک درزی توک بلسای بل روزگار کاری سای ایت توک در روزگار اما پندلی و پا اکشه نا چه کیم بیرتو نایا وقت بی اکوم تا برکا اواتن تا برکا سپل خالق تا برکا دا خو کیجی دا خو هر سوناندو نیدر پا خاطر بنده دی پی تی ایم منظم کول شیری دی منبرسازی شیری دو دی خپل وطن سرا دی خپل وطن دی شهیدون سرا دی خپل وطن دی خلق سرا تر طول از یوتا وفاداری دی دغ خوره دی دیگی تحریک سرا منبرشیب کول دی دی دغ سرا دردل دی دی دغ سرا خپل نومی نرومیت کول دی چه بلکل زیو
او په دارنه سره څوک پیټي هم نه کوي چې په یوه دشه یې چې په پیټي هم شیل خو بل دشه کنده غلی شوی نه په هر دشه چې دارنه هم نسوي نو خو مخ ورته کړه چې زه په پیټي هم شیل او اخر کړه یې هم پکې په دا باندې کښې په کړه خبر شو دا خبره باندې بل په ټینګ ودرې قومي تحریک سره چې کلک څه نه ودرېږې نه شه خومره بچ کولی او په ګپو نه خومره چا نه دي بچ کړي نه په ډور باندې څوک خومره بچ کولی شي نو لایم تلا گزارا لایم پشون لرا دغه خوبره شجمان